نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون. صدق الله العظيم. سورة يونس يولسم پارا یو او یایم نمبر آیت دی. ددی رکو دمخ کی رکو سرا ربط و مناسبت دادی چی بمخ کی رکو کی دا کافرانو او دا دروغجن خلق انجام جہنم وعید بیان شو. اس پدی رکو کی ہم دا کافرانو او دا دروغجن خلقو دا غی وعید او انجام بیانی. پدی رکو کی دا نوح علیہ السلام خپل قوم تا دا دین دعوت او تبلیغ بیانی. نوح علیہ السلام خپل قوم تا اللہ جل شانہ دا دین دعوت ورک، لیکن قوم دا نوح علیہ السلام پا دشمنے باندیو. آخر کے اللہ جل شانہ نوح علیہ السلام تا فرمائی چکوی تا ہوایا تاسو باندی زمان دا دن دا محنت تاسو باندی بوجوی او زچ پا تاسو کی اسے گم زمان دا اسے دل تاسو باندی بدوی نماب اللہ پاک باندی توکل اکو تاسو زمان خلاف پل منصوبے تیاری کو. جکہ نوح علیہ السلام دوی توید اللہ عبادت کو کئی او دی نکو. نوح علیہ السلام دوی توید چلی تاسو باندی زماز تاسو پدی علاقہ او وطن کی وقت رول تاسو تبدوی یعنی پدی اقبل معاشرہ کی جس تاسو نیم ہوا جکہ زدر تیم دا اللہ منی او تاسو نمانی نو بدی مشب او زد تاسو تا اللہ پاک دن بیانو مستاسو دا ندخ وقت دا تاسو تا بدخکاری چه دا تا بدخکاری اللہ پاک بزما مدد کی جکہ دا آغا دن محنت کو دا اللہ دن تاسو تا بیانو تاسو چکم منصوبہ زما خلاف لرئی اغبو کی. فاجمعوا امرکم و شرکاءکم تاسو مشران کشران طول راجم شئی او زما خلاف کم منصوبہ و کم تدبیر جوڑوئی اغم راجم کی او زان سرچستاسو کم خدایان دی مشران دی اغم یوزی کو. یعنی یواز کشران نچه تاسو با کمزوری نچه تاسو چاہتا خدایان وی غم زان سرک او بیا پا پتا باندے منصوبہ ما جوڑو خکارے جوڑو او زما خلاف چمو سنگ پیسلہ کوئی پیسلہ اکئی انتظار و محلت راتا مرا کئی لیکن دام موئی چیزا محلت بہت ورکو نا محلت مرا کئی تاسو کافرانی دا اللہ دین نمانی وجد اللہ دین تاستا بیانو چکم قسم ارادی مغلط زمان مبارکی وی آغا تاسو
بلکہ چلتا ستزد اللہ دین بیانو موتاسی نمانی نو پدی کی زمان اقسان نشتا تاسو مال دا اللہ پاک پدی دین باندې سنرا کوئی چه مال باغا نرا کوئی نو زما با تکلیف و نقصان زه خود اللہ دین تاستا بیانوم دا دید پارا چه دا اللہ پاک پیغام ماتا ملو شوی پیغمبر تو اللہ خپل پیغام ورکو قوم تو رسو چه پیغمبر بیانی نو دا دید پارا چه دیدا پیغام او رسو استاذ غما تا پدی بانی سو اجرت و سو مزدوری و سو دنیا اسباب نرا کوئی نو چنی را کوئی او صدن والمنا او زما اجر او زما بدلا پا اللہ پاک باندو یعنی کہ زما دا دن نتاسو انکارو کی نو نقصان ستاسو دے زمانے دے نقصان خدا پیغمبر نہیں نقصان خدا کا چاوی جسوک دا اللہ دین کو نمان پیغمبر خپل دین بیانی غال اخلاص ہے اللہ پیغام رسے و جسوک کی نمانی نقصان دا غد ذکر اللہ باغل سزا ورکا پیغمبر تقبل ثواب ملاوی تو کدی خود دین محنت کئی دا دین دعوت چلی دا دین تبلیغ کئی دا تقبل ثواب پورا ملاوی کچھ قوم نمانی نو سزا باغی تا ملاوی نقصان دا قوم شو نقصان دا پیغمبر نشو او نو علیہ السلام دی تقبل کارم بیان کچھ ما تسکار پا حوالا شوی ما تکار دا بغار شویلی ان اکون من المسلمین چیزد مسلمانان و نیو دستا سمرگیتیا نکو کزا مامو منل ٹک دا کنو منل دستا سمرگری کی گا دے قوم دا نوح علیہ السلام تکذیب نوح علیہ السلام نیم سوا کالد اللہ دین خلقت بیان و بد قسمت نو نقصان اخبلو چوبر آلے و خلق کر کے دن نوح علیہ السلام تقبل کی تکلیف کو نہ رسے تکلیف واغا خلق تو رسے چاہتا پیغمبر کو نہ مگر نہنیم سوا کال تبلیغ چوکو صدپاس اتیا کسان مسلمانان شو تفسیر جلالین حاشیلی کی اتیا کسان سلویخ سڑی و سلویخ خز مسلمانان شپس نیم سوکال کی صرف دمر خلقو دا پیغمبر امانل و نور و نمانل چکم مسلمانان چو دی امانل او چی دا چا نمانل دا دمر دیر پاکش اللہ جل شانہو نوح علیہ السلام تا او دا سر چکم مسلمانان بلگر بغیل نجات ورکو دی پا کشتے کی کیناستے تو کشتے واقعہ با انشاءاللہ وربسی سپارہ و صورت کی تفصیلا رازی سورہ ہود کی نوح علیہ السلام کشتے سنگا جوڑا کم قسم خلق پاکی کینو او کلمی کمی ویلے کشتے سوچتا و سمر اگدو و سمر پلنوا دارست تفصیلا رازی انشاءاللہ نوح علیہ السلام پا کشتے کی جزان سرکم خلق کینو اغی بچو او چکم کشتے نا بہر پاتشو اللہ پاک اغا ٹول حلاک نوح علیہ السلام خود بھی تویدو چیز تاسو کما منصوبی تاسو منصوبہ جوڑا کی واقعی منصوبہ جوڑا نکڑے شو چکہ دا پیغمبر مقابل دا چا منصوبے نہ چلے یو طرف تا دا اللہ امداد دا بل طرف تا کافران کافر دا اللہ دا دن مقابلہ چرتا کولیش نوح علیہ السلام سرد ملگر مسلمانان اللہ بچ کو او جا دا پیغمبر تکذیب کو دا پیغمبر خبر انمن اللہ دا پیغمبر بے ادبی اکڑا دا پیغمبر محنت قبول نکو اللہ جل شانہ اغی حلاک کرو دے ولی حلاک دا حلاکت سبب سو وجر دوی دا حلاکت تم دا دوی خپل کفر دیکھو سبل سے دنیا
څه مسله نه د الله د دین نافرمانی دی هلاک دی کافر کړ خپل کفر دی هلاک نو الله جل شانه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته فرمایي چې ته وګوره فانظر کیف کان عاقبۃ المنذرین وګوره څنګه انجام دای خلقو چې غیر ولشي دي ته ویل شي وګوره اومنه ک اومنه من الله بعذاب راو دوی بیا نه من چې وی نه منل الله پاک په عذاب راوست معلومه دا چې د پیغمبر په تابعداري کې نجات او د پیغمبر په نافرمانی کې عذاب دا غټ غټ کافران دا دومره ډیر کافران دی هلاک شول د پیغمبر په نافرمانی او دا لږ کسان دې ته نجات ملو شو د پیغمبر په تابعداري نو نجات په ډیرواله او په قوت د دنیا نه دی د الله په دین نوح علیہ السلام سره د لګونت ملګری ولی بچو دا خو ډیرم نو سپالوانانم نو سمالدارم نو دنیا لخرم ورسره د الله او د پیغمبر تابعداري ورسره او دا دومره خلک چې مقابل هلاک شو دي سره ارسو او د الله او د دین تابعداري نه و موږ او تاسو د نوح علیہ السلام دا واقعات په قران کې بیا بیا وایو د دې مطلب دا دی چې د پیغمبر په تابعداري کې نجات پروت دی یقینا دغه د قران خبره په ټول رښتیا دي کې او غلطه خبره نشته دروغ پکې نشته او الله ویل دي چې ما دې نجات ورکړ دا رښتیا الله ویل دي چې ما دې هلاک کړ دا رښتیا چې کوم هلاک کړ دا غینو مسلمان ځان ساتي او چې کوم چاته نجات ورکو مسلمان بزان هغه سره برابرۍ پیغمبر تابعداري به ان شاء الله کو او الله جل شانه نبا د تابعداري دعاګان هم وکړو چې الله پاک دې موږ تاسو ته د خپل پیغمبر په سنت طریقه جن نصیب نور کمزوري موږ تاسو بولو چې دعاګانې کې سب کوشش کوي سب د الله نه غواړي الله پاک موږ تاسو ته نجات راکړي الله جل شانه فرمایي وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ نُوحٍ او تقول له پیغمبر علیہ السلام په دې مکی ول خلق باندې خبر د نوح علیہ السلام او دا غد قوم نوح علیہ السلام یو ډېر پیغمبر دا واقعات ته بیان کړ اذ قال لقومه کله چې او فرمایل خپل قوم ته یا قوم ای زما قوم نوح علیہ السلام خپل قوم ته ان کان کبر علیکم مقامی کچره ګران وی او بوج وی پتا سو باندې زما پتا سو کې جون تیرول تفسیر جلالین وی مقامی ای لبثی فیکم چې پتا سو کې اوسېګم کدا پتا سو باندې بدل ځکه نه کان د بدن نه په وخت چې دې نه کو بدن خلق کتا سو باندې ز بدلګم وتذکیر او زما نصیحت د تاسو نصیحت کوم ته الله یا تون دته کدا پتا سو باندې بدلږي بیا آیات الله پاک آیاتن فعلى الله توکلت ما الله پاک باندې توکل کړی دی ما الله اعتماد کړی دا به امداد کوي تاسو سو کې فاجمعوا امركم وشركاءكم بس تاسو راجم کوي بل تدبیرنا او بل منسوبې سره د خپل خدایان تاسو ټول منسوبې چې محکمه ذهن کې وی ټول غمره جمع کوي او چې تاسو چاته خدایان جوړ کړی د ځان نه هغه خدایان هم ځان سره کوي ثم لا يكن امركم عليكم غمه بیا دیني پتا سو باندې تاسو کار غمتن پټي منسوبې ما جوړوي کار جوړ کې ایمان یې رېږي ما ثم قضوا الي بیا فیصلو کی تاسو زما خلاف ولا تنذرون ما تمهلت مرا کوي یریږي ما چې سم منصوبه مو بسره جوړ نوح علیہ السلام په خبره وکړه فإن توليتم فاستجر تاس اعراض کو زما خبره مو نه منل
فما سألتكم من أجر نزنقوانم تاسن سمزدوری تاسو ته د الله دین پیغام را رسوما تاسو مال فدې سره کوي نه چې نه را کوي نو زما په څه نقصان دي نقصان پکې تاسو ان اجري الا على الله نشتري بد زما مگر په الله پاک باندې زما بدلا تا په الله وامرت ان اكون من المسلمين او ما تحكم شهدا چې شمد مسلمانانو ما تدا حکم مسلمانانو مرګري تاسو مرګري نه فكذبوا بس دي تكذيب نوح عليه السلام فنجينا بس من نجات ورکد نوح عليه السلام تا ومن معه في الفلك ابغى كسانتا چې د سرو په کشته کې دا چې چا تکذیب کو اقوم چې کوم کسان مسلمانان او نوح عليه السلام دوی ته موږ نجات وجعلناهم خلائف او من وګرځول بي خلیفګان او جان نشینان دیمو مستقبل لپاره پرې خو واغرقنا الذين كذبوا بآياتنا او من غرق هغه کسان چې هغه تکذیب کړو زمونږ د آیاتونو زمونږ د پیغمبر تکذیب چې چا کړو هغه ټول الله پاک هلاک کړل فانظر پستو ګورا کیف کان عاقبت المنذرین سرنګو انجام د خلکو چې غیر ولې شوی د سنو د هلاکت او د عذاب وای اون یریدل اغي مقابله او دشمنی په سر واغستا انجام سو نجات ورکملو نشو نجات چاته ملو شو چې د پیغمبر اومن الله جل شانه دې تاسو ته د خپل پیغمبر تابعداري نصیب کړي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين